په کال 680 کې د اکتوبر په میاشت کې دلته یعنې په کاربلا کې نو کله چې یزید هغه ته لاره ونیوله نو په لاره کې هغه نه غوښتل چې بیا هم بیعت ورته وکړي نو په دې خاطر هغه د 2 یارانو سره له منځه یوړه. عبدالله ابن زبیر د یزید مخالفت وښودو نو د بهتره وګڼله چې مکې ته ولاړ شي او هلته په امان پاتې شي او یزید خپل لښکر ورپسې ولیږل. خو چې کله حسین شهید شو نو دی وژغورل شو او په کال 683 کال کې یزید خپل ځان خلیفه اعلان کړ. ماویه د یزید دوهم زوی یعنی چې د امیه د کورنۍ څخه دریم خلیفه وټاکل شو. خو څو ونې وروسته یې پرته له دې نه چې کوم زوی پرېږدي یا هم د خپل ځای ناستی هغه ومړ. عبدالله ابن زبیر د یزید مخالف ډله د سوریې، عراق او فلسطین قومونو په وسیله ملاتړ کېده. عمان د اردن پلازمینه دا هغه تاریخي ښار دی چې د بازنټاین یوه لویه تاریخي کلا نومېدله. اوس وګورئ دا ټوله له منځه تللی یوازې شاړ پاتې دی. دا یو وخت د امیه د کورنۍ یو لویه کلا وه او په دې کلا کې به ټول د امیه کورنۍ ته ډېر صادقه پاتې ول. په کال 684 کې ټول قومونه راټول شول او دلته مروان د خلیفه په توګه وګماره. خو د مروان زوی عبدالملک دا هغه څوک چې د مسلمانانو ترمنځ یې یووالی رامنځته کړ، یعنی د مسلمانانو ترمنځ یې خپل منځي جنګ له منځه یوړ او د امید د کورنۍ هغه قوانین یې بیرته پر ځای کړه. د تیږې کلا یعنی جروسلم دا یو لویه کلا ده. دغه ځای د عبدالملک په واسطه جوړ شوی. یعنی دا هغه دریم مقدس ځای دی په اسلام کې. خو اخوا 2 ډیر مقدس ځایونه چې مدینه او مکه معظمه نومیږي دغه دواړه ځایونه د ابن زبیر تر واکمنۍ لاندې ول. په 691 کال کې د حاجیانو یو قوي ډله یعنی دا داسې یو قوي ډله وه چې یو قوي لښکر یې هم درلود او په دې ځای کې شتون درلود. عبدالملک خپل لښکر ولیږو خو د زیارت د ورانېدلو نه وویرېدو او حاجیانو خپل حج پیل کړل او ابن زبیر د دې ځای نه ساتنه کوله او حاجیان ونه درېدل، مخالفت پیل کړ. دغه د حاجیانو ډله کوښښ وکړ چې مکې ته ځان ورسوي خو هلته ابن زبیر د مکې معظمې څخه ساتنه کوله خو حاجیان ونه درېدل او په دې ځای باندې حمله وکړله. د 7 میاشتو د جنگ څخه وروسته ابن زبیر په شهادت ورسېده او مکه معظمه د حاجیانو ډلې لاسته ورغله. عبدالملک ابن مروان یو ځل بیا غوښتل چې ټول مسلمانان سره یو کړي او د خپل واک لاندې یې راولي. نو د زیاتو فتوحاتو او زیاتو لاسته راوړنو وروسته هغه ټول مسلمانان سره یو کړل. وروسته د 2 لسیزو د خلافت څخه عبدالملک خپل زوی الولید خپل ځای ناستی وټاکه. نو ولید یو ډېر ستره امپراتوري رامنځته کړه. رباط د مراکو پلازمینه
دا هغه ځای دی چې د اومیه امیر یعنی ولید دلته خپل لښکر راولېږه او دا ځای د ډېرو فتوحاتو وروسته ونیوه. وروسته د 50 کالونو څخه یعنی مسلمانانو دا ځای ټول ونیوه. نیمه پیړۍ کم و زیات د زیاتو فتوحاتو، ماتو او جوړجاړي مخالفت نه وروسته د دې ځای نیول لږ څه توپیر درلود. وروسته د دې ځای د نیولو څخه خلک اسلام ته راوبلل شول او زیات شمیر مسلمانان شول. د هغو څخه یو ابن طارق و چې خپل نوم یې په تاریخ کې ثبت کړ. دغه غر چې د طارق غره په نامه یادیږي په دې جزیره کې موقعیت لري. دلته د طارق لښکر راغی او په دې ځای کې د 3 کلونو څخه وروسته دغه ټول ځایونه ونیول. هغه دغه ټول ځایونه ونیول نو خپل حرکت ته نور هم دوام ورکړ. نو په پایله کې دغه ځای هم ونیو چې د اندلوسیا په نامه یادیږي. هغه یو هادي مزدور و خو هغه مسلمان شو. هغه یو نوی دین ته ورداخل شو، د نوي دین او د اسلام قهرمان شو. خو د اسیا او د اروپا په برخه کې زیات پرمختګ وکړ او زیات شمیر هیوادونه یې د خپل تسلط لاندې راوستل، په ځانګړې توګه پاکستان او افغانستان. په 10 کلونو کې هغه چین ته ځان ورساوه. او هغه د اومیه کورنۍ ته یو لویه امپراتوري جوړه کړه. دا د دې قوي اعظم و چې د روم امپراتوري د یونان د قوي اعظم او قوي ارادې سره منځته راغلل. دغه ځای د جوردن په دښته کې یعنی د بازنطاین د خلکو لخوا د هغوی د خپل دود او کلتور په ډول دلته رسمونه کول. یعنی د هغه کسانو رسمونه کول چې امپراتوران ول. په دې کې د ولید انځور هم رسم شوی دی. هغه په 10 کلونو کې زیات شمیر ځایونه ونیول او د یو قوي امپراتور په توګه خلکو ته ځان وښوده او زیاتو قومونو کوښښ کوو چې هغه له منځه یوسي. پیرانتیز دغه ځای د فرانسې او هسپانیې ترمنځ ځای دی. په کال 1932 کې د عبدالرحمن الغافقي تر رهبري لاندې د مسلمانانو لښکر له دې ځای څخه تیر شو او د فرانسې قلمرو ته ورداخل شول. پرته له ځنډه مسلمانانو حرکت وکړ او د یو ځای په نیولو سره یې بل ځای ونیوه. عبدالرحمن الغافقي مخ ته تګ وکړ. د فرانسې ځینې ځایونه یې د نیولو وروسته خو هغه د چارلس مارټل په اړه څه نه پوهېد او هغه په دې هم نه پوهېده چې د هغه څومره خلک ملاتړ کوي.
دغه ځای د فرانسې په شمال کې موقعیت لري. په دې ځای کې د مسلمانانو لښکر د فرانسویانو د لښکر سره مخامخ شول او د فرانسویانو لښکر د چارلس مارټین لخوا رهبري کېده. نو همدا و چې په دې ځای کې د مسلمانانو او د فرانسویانو ترمنځ جګړه پیل شوه او په پای کې مسلمانانو ماته وخوړله. نو ډېر شمېر مسلمانان په دې جګړه کې شهیدان شول او دا جګړه فرانسویانو د غرب نجات له مسلمانانو څخه په نامه وبلله. د دغه جنگ نه وروسته مسلمانانو او عیسویانو ترمنځ دا ډېر عادي شوه چې مسلمانان هلته یو څه نفوذ وکړي چې د راتلونکي تاریخ لپاره یو داسې نقطه پرېږدي. هغوی وایي چې موږ به قرآن شریف د اکسفورد په نصاب کې شامل او تدریس یې کړو. دا هغه شاړ پاتې ځایونه دي چې د امیه د کورنۍ د 10 خلیفګانو په وسیله د اروپا ځینې برخې شاړې کړي دي. دا د فلسطین هغه ځایونه دي چې په دې ځای کې د شام مړینه تایید شوله. په کال 943 کې د شام مړینه په دې ځای کې تایید شوله او شام په دې ځای کې وفات شو. د امیه له کورنۍ څخه د 14 خلیفګانو د دورې د پای ته رسیدو همدا وخت و، خو مروان د امیه د کورنۍ له ډلې څخه آخري خلیفه و. نو په پای کې مروان راغی او ویې ویل څوک غواړي چې دغه ستونزه له منځه یوسي، ځکه چې که دغه ستونزه له منځه لاړه شي نو زموږ قدرت به نور هم ډیر شي. وروسته د ډیرو کوښښونو او زحماتو څخه وروسته نوي خلیفه د زیاتو زیار ویستلو نه وروسته دا یې کوښښ وکړ چې د سویل په لور حرکت وکړي. ابو مسلم ډیر قوي او زیرک سړی و. هغه غوښتل چې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د کورنۍ په څیر یوه قوي ډله رامنځته کړي او هغه خپل لښکر جوړ کړ او د ایران په طرف یې حرکت وکړ. خو د قومونو لښکر د جنوب په لور باندې حرکت وکړ او په عراق کې کوفه ونیوله. په کال 949 د نومبر په میاشت کې دلته په دې مسجد کې په همدې ځای کې لومړی ځل دپاره په همدې ځای کې خلکو عباس ته بیعت وکړ او هغوی وغوښتل چې ابوالعباس واکمن کړي او هغوی د ابوالعباس صفا د واکمنۍ دعوه یې کوله. نو دی د حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم تره و، نو ځکه دوی دا ویل چې باید دی هم خلیفه وای. په کال 950 د جنوري په میاشت کې د عراق په دغه سیند کې د دغه سیند د لارې د امیه لښکر یعنی د مروان پلویان د عباس پر ضد باندې د عباس پر لور حرکت وکړ. وروسته د یو قوي ماتې څخه مروان د غرب په لور باندې حرکت وکړ. په همغه اوړي موسم کې هغه په قتل ورسېده د عباسیانو پلویانو لخوا. وروسته 90 کاله د امیه کورنۍ د واکمنۍ څخه وروسته د امیه د کورنۍ سلطنت پای ته ورسېده. ولې بني امیه کورنۍ واکمني له لاسه ورکړه او ولې عباسیان واکمنۍ ته ورسېدل؟ او دا ډیره یوه ستونزمنه پوښتنه ده. دغه خبره د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د وخت نه راپاتې ده. نو ځکه خو بني امیه غوښتله چې د عباسیانو څخه واکمني ولري. ځینې مسلمانان په دې باور وو چې د خلیفه حق یوازې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د کورنۍ څخه غړي لري. همدا د مسلمانانو باور په اسلام کې یو ډیر لوړ ځای درلوده او دغه باور د مسلمانانو ترمنځ ډیر یو لوی اختلافات رامنځته کړل. ځکه خو اوس هم مسلمانان په خپل منځي جګړه اخته دي. دغه لړۍ اوس هم روانه ده د شیعه او سنیانو ترمنځ.